ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دروجی د مسائلو په باره کې د مبارک درسونو او د مسائل بیانېدو د امام ابن حجر رحمه الله د مشهور کتابنا بلوغ المرام پاغې کې مونږ په کتاب الصیام کې اووم نمبر حدیث ته رسیدلي وو چې هغه حدیث د حفصه ام المؤمنین رضی الله عنها دی. فقال كدادي: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. چاچی دا سحر نمخ کی نیت ونکو دا روجی دا پارا نروجی ونشوا. دا دی خبر وزاحتم شئو چی دا حدیث پا دی کی اختلاف دے چی دا مرفوع دے او کدا موقوف دے، او راجح خبر پا دی کی روایت الوقف لم ترجی ورکڑا شئوا، چی اکثر محققین و محدثین و دیل ترجیح ورکرده چی دا روایت موقوف تے پا حفصہ بانده. بیاد دار قطنی روایت پا کیولا صیام لی من لم یفرده من اللیل، او منگوی دا دین دا فائد روزی چی دا مسئلہ دا فرزی روجی دا پارا دا دا نفلی دا پارا ندا، دا نفلی روجی مسئلہ با انشاءاللہ نندراش. نو دی حدیث لاندی منگا یو دو دری مسئلی بین کردیوی، یو خودگا مسئلی بین شیو چی دا حدیث مرفوع دے که موقوف دے، دوی مدا مسئلی بین شیو چی دا نیت کولو سو حکم دے دا فرزی روجی دا پارا، دری مدا مسئلی بین شیو چی نیت پا خلبان دیویل نیشتی، نیت تزر ارادی تا وی، او چی اسڑے پیشمنے کی دوڑی تناستے نستاسو سا خیال لئے چی دے اسی ناستے خود دے چرا ناستے دیدے پاروی سبارو جن اسم دکی تنیت ہوئی کنا، نو دا خو بیا عقل بے پزینی کت دی تپوسو کی چی سکیو دوی ما تا پتنیشتی چیز سکو، ولی علاک پیشمنے کے وری روڑی خوری ایر ما تا پتنیشتی چیز سکو، نا دوی جا سبارو جنی سما دکی دا زردہ ارادہ چیر دیتا سوئی دیتا نیت وئی. دی حدیث کی با یو بل مسئلہ بیانکو اغدا او بیا بدا بل حدیث شروع کو چی آئے در رمضان در میاشتی در پارا یو نیت کافی دے کنن در حری ورزی در پارا با جدا نیتی، در مشہور مسئلہ در علماء پا منز کی، یعنی یو سڑے دے در اولنی رمضان پشپے نیتو کو چیزا با در رمضان در روجی نیسم، در یو نیت کافی دے کنا ہر شپیل با جدا جدا نیت کئی. جواب دا دی مسئلی دا دی چی پا دی کی دا علماء اختلاف تے، جمہور العلماء اکثر علماء داوی او دا دا امام ابو حنیفہ دا امام شافی امام احمد مذہبو منے چی دا ہری ورزی دا پارا بخپل نیتی، وجوی دا دا چی لئن کل یوم عبادہ، ذکر چی ہر ورز چی دا زان لعبادت تے، ہر ورز زان لسے دے عبادت تے، نو لازم بدا دی عبادت تا پارا پا مخنیت کے، تا سبا روجنی سی دا زان لعبادت تے بس دیل بنیت کے، بدر چی با روجنی سی دا زان لعبادت تے غیلو بینیت کے. دا دا جمہور العلماء او دا اکثر علماء قول دے. دویم قول دا امام مالک رحمه اللہ دے او دے امام احمد یو روایتون دے چی یو نیت کافی دے در طولی میاشتی دا پارا، او دا آگا روجو دا پارا چی آگا پر لپسی، لکہ دا کفاری روجی شوی، دا قتل کفار شوی یا دا زہار یا رمضان پورز کی دا کوروالی، دو میاشتی پر لپسی روجی دی کرن، وی دی طول دا پارا یو نیت کافی دے. درشان در رمضان در میاشتی در پار یو نیت کافی ده، ہاں چی سو پور در نیت پریشوه نئی،
اوس کې د دې شي چې سړی په سفر لار د رمضان په منځ کې او روجه ونی نو هغه نیت څه شو پری شو مات شو اوس بیا نیت کې دوی دا وی او چې بیمار شو نیت تی مات شو اوس بیا ته نیت کې یا مثال یو زنانه د روجی نیوی در رمضان د میاشت نیت کړی چې در رمضان د میاشت روجی نیسم په منځ کې به حیز راغې نیت څه شو هغه مات شو اوس بیا نیت کې بعض علماء دی خبر له ترجیح ور کړی دا په معاصرینو کې الشيخ ابن عثيمين رحمه الله او زمنګ خپل الحمد لله په دې قول باندې زړه مطمئن دي چې د پوره میاشتې لپاره یو نیت کافی دی چې څو پورې د نیت پرې شوی نه وي مات کړی شوی نه وي وجه دا دی چې حدیث کې دا دي که نه د عمر بن خطاب مشهور حدیث ته وانما لكل امرئ ما نوى د هر سړي دپاره هغه څه دي چې د څه نیت یې کړی دی او د نیت د دې کړی دی چې زه د پوره رمضان روجي نیسم نیکه یو سړی موږ ته دا وایي چې یاره په منځ کې چې دا شپه په کې راځي لکه دا سوال به موږ باندې څوک کولی شي په منځ کې شپه راځي نو عبادت خو مات شو منځ کې نو موږ وایو نه دا ټول یو عبادت دی دا شپه چې په دې منځ کې راځي دا هم عبادت دی یو سړی داسې عبادت دی دا د دې دپاره چې په دې شپه کې انسان ځان تکړه کړي چې د ورځې روژه ونیسي نو دا ځان تکړه کول د روژې دپاره چې په بدن کې قوت او طاقت راشي دا عبادت دی که نه نو دا شپه هم عبادت شو پوه شوې په دې مسله کې نو چې شپه هم عبادت شوه نو دا ورځ خو عبادت دی نو ټوله میاشت یو عبادت دی والله اعلم ښه که څوک زموږ نه دا تپوس وکړي چې د دې مسلې ثمره څه ده د دې اختلاف نو موږ داسې وایو چې اوس یو سړی دی اولنی ورځ د رمضان د میاشتې روژې ونیوه نیت یې د شپې وکړو چې زه به سبا روژې نیسم یا زه به د رمضان د میاشتې روژې نیسم د روژې ونیوه او د نور ډوبېدو نه مخکې دی اوده شو نور ډوبېدو نه مخکې اوده شو او چې راپاڅېدو نو سحر لمونځ هم شوی و چې راپاڅېدو نو سحر لمونځ هم شوی و اوس د ده دویمه روژه صحیح ده که نه ده صحیح سیده خود آغا قول مطابق کم که چی دادی چی دا پوره میشت دا پار یو نیت کافی دی او کم علماء چی داوی چی نه دا هر ورزی دا پارا دا هر ورزی دا پارا زن لنیت تی ناغوی بیاوی چی دا دا دوی مروجه سیی ندا ولی ندا سیی زکی چی وی نیتی دا شپی ندا کرد آغا دا شپی او دو نو علماء پا منس که چی اختلاف رایشی آگه بانه بیا دیسی مسئلی دیسی مسئلی پی بیا جوڑیگی هذا غير بعد هذه الشيء كم ده هو وعن عائشة رضي الله عنها قالت دخل علي النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام فقال هل عندكم شيء فقلنا لا قال فإني إذا صائم ثم أتانا يوما آخر فقلنا أهدي لنا حيس فقال أرينيه فلقد أصبحت صائما فأكل رواه مسلم حدیث تا عائشه رضی الله عنها ترجمه به وکړو بیا به مسلې بیان کو عائشه رضی الله عنها وایي چې دخل علی النبی صلی الله علیه وسلم ذات یوم یو ورځ پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور ته راننوتو نو تپوس یې وکړو چې هل عندکم شی تاسو سره څه شتي کور کې د خوراک قلنا لا موږ ورته وایي چې نه څه خو نشتي وي فإني اذا صائم به زما روژه ده ثم أتانا يوما آخر بيبلور السراغ فقلنا أهدي لنا حيس نو من ورتدوي چه من تا چه پا هدیه کی حلوه را کرده یو خوک شه حيس دا خوراک اغا خوک شی تاویل کیه لکه دا حلوه پشان وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارینیه تا راولا ما تاوخا فلقد اصبحت صائما ما خو سحر روجه کرده و فأكله وغلوه وخوره رواه مسلم ده حدیث و مسلم رواه ده حدیث امام مسلم رواه ده او نور امامان رواه ده بلکه اصحاب سنن والا رواه ده
سوای د بخاری نه کدی سوی چې اخرجه الجماع الا البخاری. امام مسلم راوړی، امام ابو داود راوړی، امام ترمذی راوړی، امام نسائی راوړی، امام ابن ماجه راوړی، دی ټولو راوړی، دی ټولو د حدیث راوړی. ها دی حدیث د مسائل نه مخکې یو فائدې ترسته ذکر کو. هغه ده عائشه رضی الله عنها وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کور ته راغی، وی سشتی د خوراک ګوتې نه وی به زما روژه ده. دې دوه مسئلې راووتې، یوه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غربت ژوند، یعنی وږی شوی دی، بهر ملګرو سره به ناست و، د سهار مونځ به وکړو، بیا به ناست و، هلته ذکر او اذکار به وکړو، هر څه چې به وکړو بیا و ملګرو سره ناست و، مسلې مسایل به و. کور ته چې به رادننه شو عائشې ته به وي سشتي خورو، هغې ورته نه یا رسول الله، څه خو نشته، داسې د غربت ژوند. او زمونږ شکوي شکایتونه نه ختمیږي. یو مسله مونږ ته راشي، د هغې د لسه د ژوند هغه ټول هغه خون مونږ ګډوډ کړو. تا سره زما سره چېرته داسې شوي دي چې مونږ کور ته راغلي و وژلو، خوراک سشتي او راته وجي سوم نشتي، چېرته داسې نه دي شوي. او هغه انسان چې هغه سید الاولین والآخرین دی، او هغه د پیغمبرانو سردار دی، هغه کور ته راځي وي کور کې سشتي وي نه څه نشتي. دویمه مسله چې دا راووته، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوش اخلاقي د خپلو بیبیانو سره، کور کې سشتي نه نشتي، به زما روژه داسې مسله ختمه شو. دې ته وایي د درون انسان خوی. او څنګه د پیغمبر د خوی نو اخو د ځمکې په دې مخ درون انسانو درانه د هغه نه درونوالی زده کوي، اخلاقیان د هغه نه اخلاق زده کوي. نن سبا د اکثر چې کور ته رانو سشتي، او څنګه نشتي، دا ستا پلار او ستا مور، بس نصیب کې مې وایي چې داسې جاخه مې کور ته راوستې ده، زه راله مستړی او په مخ خولي رابهېږي، کور کې تاسې نه دي پخ کړي، دا څنګه دا ولې نه، تا ماته د مخکې نه ولې نه وي، تا ولې نه وي چې سودا نشتي. دا اکثر خلکو دا خوی دی، الا من رحمه ربي، چې الله پر رحم کړي، مسله لنډه ختمه، کور ته رالی سشتي خوراک نه نشي، زما روژه ده. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده. او که ته غیرت غیرت ماته سنډې، نو د غیرت تیروالو دی بوټ لاندې کېده، او یې ما لره کې چې زه پیله دیوال دله ولم غیرت. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي، د الله نه څوک زیات غیرتي نشتي، او بیا زمانه زیات څوک غیرتي نشتي. او د ډېرو غیرت ماته معلوم دی، صرف غیرت په کور کې او د ښځې په مخ کې چلیږي. ښځې ته چغې وهل هر وخت، او د بچو وهل ټکول په مخ، او بدتمیزي کول د هغوی سره، او بد اخلاق چلول د هغوی سره، او بد خولۍ استعمالول، او بد الفاظ په کور کې استعمال، دا د کوم ځای غیرت دی؟ د غیرت خپل ځای دی، خپل وخی دی، خپل طریقې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسئله حل کړه. اوس راځو دې حدیث کې مسائل ته، ډېرې مسئلې دي په دې حدیث کې. اولنۍ مسئله پکې دا شوه چې د نفلي روژې دپاره نیت د ورځې نه هم کولی شي. د کوم ځای نه دا مسئله واغستی شو؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی، وی سشتي وی نه وی، زما روژه ده، د دغه ټیم نه روژه کړه. دا فرق دی ګوره په فرضي او په نفلي روژه کې. ها مخکې حدیث کې څه تیر شو چې د فرضي روژې دپاره به لازم نیت د کوم وخت نه، د شپې نه به. نفلي روژې دپاره د شپې نه نیت پکار دی، دا خو اصل دی. خو که چېرته څوک یې د ورځې نه کوي، نو هم کېدی شي، دلیل پرې دا حدیث دی. خو شرط پکې دا دی چې د دې نیت نه مخکې هغه څه نه یې کړي چې د هغې سره روژه ماتېږي. دا مې یاده ساتي، نن تا ناشته کړي او کور ته راشي سشتي او څه نه یوځه، زما روژه ده نه، دغه نه، تا د سحر ختو نه بعد هېڅ نه دي خوړلي، نه دي هغه څه کړي چې هغې سره روژه ماتېږي، او کور ته راغلې سشتي نشته، به زما روژه ده. دغه ټیم نه روژه کول په دې کې هېڅ حرج نشتي، اگر که دا نیت د ورځې نه شو.
او د علماو په منځ کې په دې مسلې کې اختلاف نشته. سوای د امام مالک رحمه الله نه چې هغه دا خبره ذکر کړې ده، وینه نه که نفلي ده او که فرضي ده، خو نیت به د کله نه کوي، د شپې نه به کوي. هغه دغه تیر شوی حدیث ذکر کوي، حدیث د حفصه چې وګوره حدیث کې دی چې د شپې نه به نیت کوي، خو د هغه د قول مرجوح دی، راجح ده دی. وجه دا ده چې ښه واضح دلیل دی که نه، او روایت ته صحیح مسلم دی او نورو کتابونو کې هم دی، ښه واضح پیغمبر نیت لا نه دی کړی د روجې، او نه یې روجه وه چې کور ته راغی وي څه نیش دي به زما روجه شوې، دې ځای نه نیت کوي. دا واضح دلیل دی، دا واضح دلیل دی. نو د جمهور اهل علمو دا قول مضبوط دی په مقابله د قول د امام مالک کې. او دلته دا فایده ټولو اورېدونکو ته ولیدونکو ته او حاضرینو ته بیان کړم، بعض خلک زموږ باره کې وایي دا اهل حدیث سي ده د امام شافعي په مذهب دی، او دوی چې صرف امام ابو حنیفه پورې نښتي دي، او څوک وایي دا د امام احمد بن حنبل په مذهب دی. ټولو ته دا ووایم چې دا ټول زموږ امامان دي، خو خبره د هغه چا به راجحه او مضبوطه چا سره دلیل دی. مخکې ډېرې مسلې تیرې شوې، را روان دي، تاسو دې خبرو ته سوچ کوئ. اوس دې چې وګوره امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام احمد وی نفلی روجی لپاره نیت د ورځې کې دی شي، امام مالک وی نه لازم به د شپې نه کې، دلیل د دریو سره مضبوط دی په مقابله د امام مالک د دلیل کې. مونږ وی دا قول راجح دی، هلته امام ابو حنیفه هم دی، امام شافعی هم دی، امام احمد هم دی. دا اسې د عوامو ته وسوسه ورچی وجي، دوی د امام صاحب دشمنان دي. دا چا ویلي دی؟ بلکې پرون کا برز مونږ سره مسلې تیرې شوې، د جمهور اهل علم یو قولو او د امام ابو حنیفه بلو. مونږ وی د امام ابو حنیفه سره دلیل مضبوط دی، نو دا اسې زمونږ په باره کې پروپیګنډه ده چې دا بس نام نهاد مولیانې کوي. نن یو مولی صاحب بیان چا راولېږو ماته، وي دا واوره دی څه وي. نو الحمدلله په اهل باطلو باندې رپرپی راغلی دی. نو هغه وایي یو سړی به سعودي ته لاړ شي، بیزي ګډې به ساتي، په دې کې سپکاوی هم کړی دی مسافرو، بلکې دا الفاظ استعمال کړي وي، د اوښانو پچې به راټولوي، او یا به ټیکسي چلی، یا به سبزي خرڅوي، او یا به ترپالونه خرڅوي، او دا ټول اشارات مونږ پوهېږو به درسه. نو بیا چې دی پاکستان ته راشي، افغانستان ته راشي، ملک ته راشي، په سر سپین ټوکی اچولی وي، جی پیغمبر به رفریدی نوم کول، او پیغمبر به امین وایي ته خو یې مزدورۍ له تللی وي، نو تا دا مسلې د کوم ځای نه زده کړې. یو خو سپکاوی د یو مسلمان کول په دې طریقې سره چې تا خو ټیکسي چلوه او تا سبزي خرڅوله، ولې صحابه کرام و تجارت نه کول؟ هغوی مزدوریا نه کولې. داسې داسې مزدوریانې به یې کړي، بعضو پکې کړي دي، په سیرت کې راځي چې د دې ډېرې مزدورۍ د لاسه دي، لاسونو کې به پولۍ راختلې وې، لاسونه به یې شلېدلي وو، او مزدوریانې یې کولې. هغوی باره کې څه وایي؟ بیا خو به دا وایي چې هغوی ته څنګه دین معلوم شو؟ هغو مزدوران. دویمه ده، ستا د دې سره څه کار دی؟ یو سړی الله دې کړي چې د بیزو پچې راټولوي، که د اوښانو راټولوي، که غوښان راټولوي، تا ته یې مسله بیان کړه، ورسره دلیل ته جواب وکړه، خبره ختمه شو. اوس ما پسې یو سړی راشي ماته ووایي چې تا چې دا مسله بیان کړه چې د ورځې نفلي روجې لپاره نیت کول دا صحیح دي، زه وایم چې دا غلط دي، نو زه به ورته وایم څنګه دلیل بیان کړه؟ کله زه باقي باندې بیان وکړم؟ زما خواله پرون یو کس راغلی و، او هغه د اوسپنو کار کوو، او هغه مزدورۍ له انډیا ته تللی و، او هغه مزدورۍ له امریکې ته تللی و، او هغه راغی، او هغه ماته ووایي چې دا مسله غلطه ده. دا څه خبره شوه؟ مزدورۍ لکه هغه هر ځای ته ځي، که هغه په سر باندې سپین ټوکی راچي، که هغه پټکی راچي، که هغه ټوپۍ په سر، او که هغه سرتور سر ګرځي. مسلې چې کومه بیان کړې ده مولانا صاحب، ته دغه مسلې جواب ورکړه په سره سره د دلیل سره. دا طریقه ده. الحمدلله موږ زموږ دا منهج دی، یاد کړئ، ندور مع الحق حيث دار، او ندور مع الدلیل حيث دار. موږ د دلیل سره چورلو چې کوم طرف ته وچورلېږي. وز دیزی که چی دلیل کم علماء سر مضبوط تیمه گوی بده او خبر مضبوطه. او اگه ده چی ده نفلی رو جی ده پارنیت ده ورزیم کی دیش.
الله په دې نفلي عبادتو کې اسانتیان پیدا کړې ده که سوچ پکې وکړي سره، لکه اوس مونځ والا نفلي مونځ په ناست هم کولی شي اگر که د ولاړې طاقت دي، په سورلۍ باندې هم کولی شي. ها صرف دومره ده که په ناسته دې وکړو نو اجر یې څومره دی؟ د ولاړې نیم اجر دی. بیا دا مسله مې مخې ته راغله، دا به تم د فائدې دپاره ذکر کړو. د علماو منځ کې دې مسله کې مې اختلاف دی چې دا کم سړی چې د ماسپښین نه روژه کې یا د سحر مانځه نه بعدې روژه کړی، څه وخت بعدې روژه کړی، دا سړی ده ته به د پوره روژې اجر میلاویږي که نه؟ د دغه ځینه د کم ځینه چې نیت کړی دی، دا اجر به ورته میلاویږي. او راجح قول په دې کې دا دی، والله اعلم انما الاعمال بالنیات، اعمال دار و مدار په نیتونو باندې دی. نو نیت د روژې چې ده د کوم وخت نه کړی دی، د دغه وخت نه دی روژې تی حسابیږي، او هغه ثواب به ورته میلاویږي. مخکې به ده ته د روژې ثواب نه میلاویږي. خبره مې په اصل کې دې دپاره کولی چې لکه الله په فرض او په نفلو کې فرق په دې طریقې سره راوستی چې په دې ډېرو ځایونو کې رب العالمین سهولیت پیدا کړي په نفلي عبادتو کې، او شریعت هغه خواجه بیان کړي دي. بیا یو بله مسله هم ده، بعض علما دا وایي، وایي صحیح د نفلي روژې دپاره نیت خو د ورځې کیدی شي، خو د زوال نه بعد نه، د زوال نه مخکې، زوال نه بعد نه. ماسپښین د اذان چې کوم ټیم کیږي که نه، لکه اوس یو سړی راغی او یو بجې ووایي چې زه روژه شوم، وایي دا نه کیږي. او دا مذهب د امام ابو حنیفه او د امام شافعي رحم الله مشهور قول دی. ولي وایي؟ ځکه چې اکثر ورځ څه شوه، اکثر ورځ تېره شوه او لږه پاتې ده، نو دی څنګه اوس نیت کوي؟ دویم قول د امام احمد بن حنبل رحم الله او د ډېرو محققین او علماو دی، هغه دا دی چې هر وخت په ورځ کې چې ده نیت کو بس روژه شروع شوه، په څه شرط سره؟ چې سینې خوړلي، او هغه سینې کړي جای سره روژه ماتي. او چې انسان د حدیث کې سوچو کې دا اوس چې مونږ کوم وي، او دا عام حدیث دی، لکه بدی خبره سه واضح دلیل نشتی چې د زوال نه بعد نه او د زوال نه مخکې صحیح ده. والله اعلم دا قول مضبوط کاری چې د ورځې په هر حصه کې نیت وکړو کیږي، والله اعلم. ښه، بله فایده به تم ذکر کو د حدیث نه. بله ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی نو کور کې سو حلوا چاره لېږلې وه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی رای کوي چې ویې خورم، حالانکه روژه وه. وی زما ګوره سحر ما روژه کړې ده، خو رای کوي فلقد اصبحت صائما فاكله، یا فاكل بیا مو خوړه. د دین دا مسله واضحه شوه چې د نفلي روژې په منځ کې نیت د روژې ماتول د جایز دي. دا مسئله تو واضح شو گیا، مطلب دا شو چې د صيام النفل دا ګوره ټول نفلي روجي مسئله بیانو، فرضینو ګوره نفلي روجي کې ابتدا هم انسان ته اختیار ده او اتمام کې اختیار ده، پوره کې او کنه پوره کې، خو مستحب ده د په اجماع د علما سره روجي پوره کول دي، کوم شک نشته چې دا مستحب طریقه ده. ځکه چې پری کې په منځ کې نو اجر پیسې شو، اجر پاتې شو کنه، لیکن سړی د نفلي روژې نیولې ده او منځ کې ماته کړه، صحیح ده چې دا کار یې ناجایز نه دی، خو اجر ته پاتې شو. بیا په ده باندې قضا شتي او که نه، نو مضبوط قول او راجح هغه دا دی، والعلم عند الله، چې ټول نفلي عبادتونه چې دي په منځ کې مات کړو نو بیا په تا باندې قضا نشتي، سوای د حج او د عمرې نه. حج عمره دب پورکه و اتم الحج والعمره لله، نو حج عمره زان له مساله ده. اوس یو سړی دی روژې نیولې د ورځې او په منځ کې دی د روژې نه ووتو، نو دا کار جایز دی که نه جایز؟
جهيز زي كده نفلي روز ده دي سر بل مسرت رلي شوي ده چې دې سړی ته به اجر ملاویږي او که نه نو دې کې محققینو علماو دې له ترجیح ورکړې ده چې دا کومه ورځې چې د څومره وخت چې روجه وه د دې ثواب ورته ملاویږي او په دې ټولو مسلو کې غټ دلیل دقه ده انما الاعمال بالنیات کله چې موږ 40 نووي درسونه کول دې حدیث باره کې موږ ویلو کې دا د اسلام بنیادي حدیث دی بلکه نیم دین دی کی رازی نیم دین په دې طریقې سره چې هر ځکه د دلیل وسته مخې رازی انما الاعمال بالنیات بعض علما وی چې نه روجه ما تکړه صحیح شو خو بیا به قضا را ګرځي وی حدیث عائشه کی رازی چې ما او حفصه روجه نیولې وه بیا راته خوراک کیښودی شو زموږ ورته زړه وشو موږ ماته کړه روژه وی پیغمبر وی چې د دې په ځای اوس بله ورځ روژه ونیسئ تاسو خو روژه ماته کړه صحیح ده خو د دې په ورځ بیا بله روژه ونیسئ قضا یې راوړی امام ابوداود امام ترمیزي روایت راوړی خو دا حدیث په خپله امام ترمیزي او امام ابوداود کمزوری کړی دی دا وی په خپله کمزوری کړی چا چې راوړی او که چېرته ثابت هم شي نو دیسی به وایو چې دی کې اختیار دی مطلب دا دی که بیا قضا راوړي راوړه که نه راوړي مه راوړه بلکې په دې باندې الحمدلله یو دلیل هم شته امام دارالقطني او امام بیحقي راوړی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې ډوډۍ کېښودی شو نو یو کس وی انی صائم وی زما روژه ده نو پیغمبر صلی الله علیه و آله وی دعاک اخوک وتکلف لك ستدی رور ته دعوت کړي زین استری کړي نو اوس د روجه ماتک و ثم مکانه یوما ان شئت او د دې په ځای باندې بیا روجه ونیسه ان شئت کدی وغوښته نو قضا راوړه ده لازم نه دي والله اعلم په دې باندې به اکتفا وکړو دا مسلې واضح دي که نه تاسو پوه شوئ که نه موږ خو کوشش حتی تر اوسه کوو چې هره مسله ښه واضح بیان کړو او هرې مسلې سره ښه پوره پوره په تفصیل سره خبره وشي او مثالونه بیان شي دې دپاره چې دا عبادت د عظیم عبادت کوم چې را روان دی چې دا په ښه طریقې سره وشي ډېر آباد عن سهل بن سعد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر متفق عليه وللترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا ده حديث دي اولنی حدیث سهل بن سعد رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر خلق دا آغا وقت پوری پا خیر کی دی چی سو پوری دوی پر و جماعت کی تادی کی وز دا مسئلی ختمی شوی دا نیت رؤیت او آغا مسئلی ختمی شوی وز مسئلی دا پیشمنی او دا رو جماعتی شورو شوی نو ای خلق دا آگا وقت پوری بخیر کی دی چی سو پوری رو جماعت دیگی سکے تا دی کی دا متفقن علی حدیث دی بخاری و مسلم دا حدیث را وڑے دا امام ترمیزی دا کم حدیث چی دی دا بحری را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگی کوئی چی قال اللہ اللہ وی نو دا کم حدیث شو حدیث قدسی حدیث قدسی آگا دے چھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پکی ہوئی اللہ وی بے سوال دا دے چھے قرآن خوم اللہ وی اللہ وی لی دی اور دیکھم دا دی نو فرق حدیث قدسی کی او پاگا حدیث کی چھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمرفوئی پا دیکھے دیر فرقوں نہیں دی یو فرق دا دے صرف دا دی مسئلے وضاحت کو چی اللہ دلتم ویلی اللہ دلتم ویلی
قرآن لفظ او معنى دوان دا اللہ طرف نہ دی او حدیث قدسی کی معنى دا اللہ طرف نہ دا او لفظ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی یعنی اللہ پا دی معنی سر خبر کردی دا پیغمبر بھی آگا بیان کردی پوشو بگن دا حدیث قدسی دی اللہ سوی احب عبادی الی اعجلهم فطرا زما پا بندگانو کی ما تا دیر محبوب آگا دی چی پرو جماعت کی تادی کئی اگر معمولی خبر ہے نا خا اللہ وی زما پا بندگانو کی ما تا محبوب چیزو سر محبت کم اغا آگا سوک دی چی پرو جماعت کی تادی کئی دا امام ترمیزی رحمه اللہ را وڑے او ابن خزیمہ ابن حبان امام احمدوں را وڑے دے او نجدی نجدی الفاظ دیو بلتا خوبا دی کی او راوی دے اگتا ویلے کی قراء ابن عبد الرحمن المصری بعض علماء ضعیف کردے دے او بعض ویلی دے چنا دا خوبا ثقاتو کی دے او دا حدیث ویلے امام ابن خزیمہ امام ابن حبان سے اکڑیم دے مقصدی مسئلہ کی ننوزم دا یہ خود تفصیلی مسئلہ دا برحفظی کے بچہ تا بیان کو انشاءاللہ خو خلاصہ دا دا چی دا حدیث ببارکی لوی لوی محدثین دا ویلی لا بأس بھی اس خبرنا ہاں بعض حدیثون دا دیسی بیان کردی دی دا روایت دیسی دی چی علماء پی اقا نیوکا کردی دا محدثین نزکر بعض ایمو دا تضعیف کردی چی دا کمزور ہے او باقی دا دی سند چی سمر راویان دی اگر طول ثقات تی نزکر بعض علماء ویوی دا حدیث تا حسن پا درجہ کی دی ویلی جا کچی منز کی باکی سوک دی قراء ابن عبد الرحمن بلکی کمان دی سوی چی دا حدیث صحیح لغیری ہی دی ویلی جا کچی دا دی حدیث تا پار دیر شواہید دی دا مسئلہ خود دیر حدیثون نسابیتا دا دا مسئلہ دیر حدیثون نا ثابت ہے لیکن گورا یہ حدیث کی دیس رازی امام حاکم روڑے دے او زبار بار دا خبر کم چی رو جماعت وقتی کول او پیشمنے نا وقت کول دا معمولی مگنی دا گورا لو عبادت دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی لا تزال امتی دے امام حاکم پر روایت کی لا تزال امتی على سنتی ما لم تنتظر بفطرها النجوم دا آگا وقت پوری زما امت زما پلا روان دے چی سو پوری رو جماعتی کی دوی دستورو انتظار نکی سمانا دستورو انتظار نکی یعنی دم رمنا نا وقت کی چی سو دا یہود طریقہ دا دا اہل کتابو طریقہ دا اگوی دستورو تا انتظار کی نو دا آگا وقت پوری زما پا امت زما امت زما پا طریقہ دے چی سو پوری تادی کی پا رو جماعتی کی یو حدیث امام مسلم را وڑے دے بھائی کی دیسی دی چی ابو عطیہ مالک ابن ابی عامر وی زا او مسروق منگدوانا پا عیشہ رضی اللہ عنہ پسلارو وی منگو توی چی یا ام المؤمنین رجلانی من اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دو کسان دی دا پیغمبر پا صحاب کرامو کی یہ حدیث تا گوی کیا دی احدوهما یعجل الافطار و یعجل الصلاة اگر یو چی دے رو جماعتم وقتی کئی او منزوم وقتی کئی او اگر بل چی دے نو یو اخر الافطار و یو اخر الصلاة رو جماعتم لیٹ کئی او رو جماعت منزوم لیٹ کئی اگر دی تپوسی کوئی کم یو پکی رو جماعت را وقتی کئی او منزوم وقتی کئی وی منگو تی چی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اگر دا کر کے وی عیشوی چی کذالک کان یصنع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دقی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ اگر ہم دقی سن چلکا یو حدیث کی دیسی رازی امام ابو داود امام ابن خزیمہ امام ابن حبان امام حاکم طول راوڑے لا یزال الدین ظاہرا ما عجل الناس الفطر
وإذا هذا وقت بوري دا الدين بالظاهري كاربي بري نور الدينونو باندي فرق بوازيه جي سو بوري خلق الرجماتي ها وقتي كي لأن اليهود والنصارى يؤخرون زكي جي يهود ونصارى ليت كول كي تاسو بليت كول نكوي هذا بنيتي مسألة ده خلاصة دي حديثونو داشوا دي دوانو چی رو جماعت با رو جماعت بنا وقت کی دا وقت بای کی او بل حدیث برای شی پیشمنه با سحر منزت نیج دی کی اول خود دا مسلا چی دا دی سح حکم دی دا رو جماعت وقتی کول نو مستحب دا طریقه او امر برا غلی دی او دیس امر برا جی متفقن علی دی نو مستحب دی دا دی و مسلمان دا پارا چی آقا پر و جماعت کی تادیو کی او پیشمنه لیت کی سنگا چی کل دا خبر و تا یقینی پتا ولگی چی نور دوب شو یای پخپلوی نی یا دی و سقه پا خبر و تا خبر را ورسی د سکه په خبر سره وته خبر راوړی شي او یا مؤذنه ځان وکړي یا د ده غالب ګومان وي نو بشداري تې روژه ماتې کوي ښه دې کې علت څه دی حکمت څه دی که څوک درته پوه شوکي چې ولې دا روژه ماتې وخت وي نو یو علت لوی دا دی د پیغمبر طریقه را ژوندي کول دي موږ ولې روژه ماتې وقتی که ولی پا ول وقت که رو جماعتو وقتی که رو دا مانا نیچه اخپل وقت نیرا مخ کی خود اخپل وقت که پا ول وقت که وکی ولی دیسی کوی و امانگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه را جوانده کوی او اگا حدود سر پول سر ودریو او پا دین کی سختی نکو تنطع نکو تکلف نکو دا تکلف تیکن یا رکی دیشی نور لانی دوب شوینو لک صبر و تو کا دو منٹ صبر و کا دری منٹ صبر دا پا دین کی تکلف تی زیادتی کول دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ نوا او حدیث منگ سر تیر شو کن یو دا حدیث کم امام ابن حجر روڑ دا یو دا بل لا یزال الدینو ظاہرن ما عجل الناس الفطر دویم حکمت پا دی کی دا دی چی پا دی کی دا یهود و نصارا و مخالفت تی مخ کی ما یو حدیث میں انکڑو تیر شیو در سنو کی فصل ما بین صیامنا و صیام اہل الكتاب اکلت السحر زمانگو دا اہل کتابو در وجیب منز کی فرق اگر دا پیشمنی دا خوراک تی چی منگا پیشمنی لیٹکو آگا سہر ازان تی نجدی اخرو او بیدا بیدعات پا دیبانی پوخانو علماء او وسنو علماء ورد کرده ننسا با دا بیدعات راوتی ده او دا دا پوخان را روان ده خو زمان پا دی علاقو که دیر پا زور و شور سره چی دا پیشمنی کی با ازان لگمخ کی کئی وقتی وی جی دی کی احتیاط تی دیکی سی دی احتیاط تا او در جماعتی پا ٹینک کے بای او سو منٹ لیٹ کی گئی وی دیکی احتیاط تا دا احتیاط تا کم زیان را گلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی وی دا آگا وقت پوری خلق پا خیر دی چی سو پوری ما عجل الفطر چی سو پوری دور جماعت پا ولنی وقت کی تادی پا کی کئی زیری کئی پیشمنی بارے کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لیٹی کوئی او تاوی نجی لگے لیٹ کا دیکی احتیاط تا او پیشمنے لگے لیٹ کا دیکی احتیاط لگے وقتی کا دیکی احتیاط تا کم جی احتیاطون تا رو باسی اللہ سبحانہ وتعالی چیل شریعت تا پارا کمی پولی مقرر کری دا غینا اوڑی دنی دی پکارا حلک المتنطعون حدیث کی رازی پا دن کی زیادتے کون کی تباہ دی او دا عوام سر زیادتی دی دا قیامت پورز با دا مولیان دا دی خبری جواب ورکی و رب الكعب دیر گوره غٹ خبر دا معمولی نرا تی چی دا سحر دا ٹیم نا پاوسات مخ کی ازان کے او پا خلکو روجی بندے دا پاوسات اللہ دوی لی اجازت ورکڑو چی خوراک سخاک کوئی تا پی بن گو دا سا معمولی خبر
بيد ما خام دا زن پا وقت كي شريط اغوية اجازت ورکورو جمع تكي خوري خوراك كو اسخاك كو تا بيام دو درين من تخلق راتين كلي دي ولي نو دايو بدعت او ناروا كار دي او نمول دي احتياط ورکر دي جين احتياط پا قرآن و پا حدیث كي دي طول احتياط دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلا رکی دي احتياط پا دي كي دي چي وسلے دي د صحابه کرامو په نقش قدم روان شي نو دا بدعت زموږ په دې ملکونو او علاقو کې ډېر په شور او زور سره روان دی. پیشمنی ټیم کې د سهار اذان رامخکې کوي، روژه ماتي په ټیم کې د ماښام اذان یو څو منټې لټکې ولي. دې حدیث نه بله مسله هم ثابته شوه. تاسو خو دا حدیث واورېدو که نه؟ الله څه وایي؟ وایي زه محبت کوم د هغه بندګانو سره چې تادي کوي په روژه ماتي کې. نو د دې ځینه د الله دپاره د محبت صفت ثابت شو. د دې ځینه د الله دپاره د محبت صفت ثابت شو. الله سبحانه وتعالی د محبت صفت لري څنګه چې د هغه د شان سره ښایي. او دا اللہ محبت اگر دیسی ندے لکہ سنگ چی دا مخلوق محبت تے دا اللہ محبت دیسی ندے لکہ سنگ چی دا مخلوق محبت تے واللہ اعلم. وعن انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسحروا فإن فی السحور برکہ متفق علیہ. حدیث دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ پا کتاب السیام کی دا یو لسم دے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تسحرو پیشمنے کوئی فإن فی السحوری یا فإن فی السحوری برکا ذکر چی پا پیشمنی کی اللہ دیر برکتا چولے دا متفقن علی حدیث دے پا صحیح بخاری کی مشتی پا صحیح مسلم کی مشتی. امام بخاری راوڑے دے باب برکت السحور، امام مسلم روڑا ہے باب فضل سحور لاندی. خواہ دی حدیث کی دی السحور پیشمنی تیسے ہوئی لی السحور. السحور دا تک مشتق تے دا السحر نا السحر او السحر آگا ٹیم تے ویلے کی چی آگا دی سحر در خطون مخی دی تنیج دی. بعض علماء داوی وی دا سحر اگا رانا او دا شپی اگا خیرنی تیری چی گڑی وڈی شی. و مختصر داده هو قبیل الصبح دیده سحر در خطون لک سات مخ کی دیتا وقت سحر ویلے کی گی یعنی دا پیشمنی وقت. السحور او السحور دوانا ویل جائز دی. السحور چی کرو ویلی شی پسین بانی زبر راشی نو آگا خوراک تا ویلی کی گی پا کم بانی چی پیشمنی کی گی لکه اس تا خوراک راوڑو کی دی خودو پا دسترخان بانی دا پیشمنی دا پر دی خوراک تا سو ویلی کی گی سحور. او چی پا پیخ سر ہوئے السحور نو بیاد اگا پیشمنی کولو تا ویلی کی گی نو پا زبر سر ستا ویلی کی گی خوراک تا او پا پیخ سرا دی کار تا دی پیشمنی تا ویلے کی السحور او دوان ویل جائز دی. خواہ دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امر کرے تسحرو پیشمنی کوئی. ظاہر خوپا دی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امر کرے امر دو وجوب دو پا رہی خود دلتا دا امر دا استحباب دا پار دے کہ اس لڑاوی چی سنگا وجہ داری چی اس با حدیث رائشی را روان دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با کل حدیثم کولا چی ویسال بے کولا او گدر وجہ بینی وا یعنی ما خام با تیر شو ما خام ازان بے روجہ بینما تا والا بیا با کی پیشمانی ٹیم را گے او آغا با روجہ وا او بیا با بلا ورز ما خام بے ما تا کڑا نکا پیشمانی واجیب وے نو بیا با دا ویسال دا مسئلہ پا کی نوے پوشی پا دی خبر باندی کنا. خواہ
امام ابن منذر رحمه الله بدي من اجماد اهل علم رانا قل كريدو بدي من دو مسلمان ودو علماء اجماد تي بيشمنه مستحب دي واجب ندي مددين وفايد روتا غدا كسوك بغير بيشمنين روجه ونسين روجه سيدا دا تبوز من اكثر دا عوام رونا وخين دي دير كي ويزه بس ودو ما وبيشمنه مونكو يا تبيت مخانا وجدا روجه بس سيدا بلكو سيدا بلكو سيدا د پښمنه د پښمنۍ نه بغیر روزه نیو د روادي او د روزم سیدا بل مسله دی حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې فإن فی السحور برکه په پښمنۍ کې سری برکت ته د سب برکت ته چې الله به دې پښمنۍ کې اچولې نو د دې برکات یاد کې یوسوب ته ذکر کوا اولنه برکت په پښمنۍ کې دالې چې په دې سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه را ژوندې کول دي او دا لوی برکت دی دا برکت زموږ صرف کافی دی چې په دې سره د چا طریقه را ژوندې کی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ور سره را ژوندې کی بس دا هم کافی دی یو حدیث کې رضی الله ابو سعید الخدری رضی الله عنه حدیث ته امام احمد راوړی دی ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی السحور اكله بركه د پښمنۍ په خوراک کې الله برکت اچولې فلا تدعو مې پریدي پښمنۍ پیغمبر صلی الله علیه وسلم مې پریدي ولو ان يجرع احدكم جرعه مما اگر کې یو ګټو بس کې بس کې لازم چې پښمنۍ مکی وره فان الله وملائكته يصلون على المتسحرين الله دا خلقو صفت بیانې پاسمانونو کې څوک چې پښمنۍ کوي او ملائک دغه د پاره دعاګانې واړي دا معمولی خبره نه ده ګوره ها الله د دې خلقو خطز کړه کوي پاسمانونو کې څوک چې پښمنۍ کوي او ملائک دغه د پاره دعاګانې واړي دا برکت کافی دی کنه دویم برکت د دې دای دی چې په دې کې د يهودو نصاراو مخالفته فصل ما بين صيامنا وصيام اهل الكتاب اكله السحر سي مسلم كده حديث ما كتير شيء سوزينو كتير شو يهود نصارى بس يجل كو چدو دكيدو نه مخ کې به ډوډۍ وخوړه د شپې چې بو دکیدو کنه ډوډۍ به وخوړه نو بس هغه من ډوډۍ وخوړه وس دینه بعد من د پارس نه دی راوازه کې چې من غو دیشو دا مثلا ما په اولنی درسونو کې ذکر کړی نو به پښمنه به کنه کو نو دا زمنګو د وی په منځ کې فرق دی دریم برکت پدی کې دا دی دریم برکت پدی کې دا دی چې روجب په خطرې کې سره ونی وی شي ورته کې چې پښمنی سره بدن ته سم ملاوي شي طاقت ملاوي شي او چې طاقت ملاوي شي نو روجب په خطرې کې سره ونی وی شي یو حدیث کې راځي امام ابن ماجه راوړی دی خوندور حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی استعینوا بطعام السحور على صيام النهار وی کده ورځی روزه نیسی نو مرسته وغواړی پس سره د پښمنۍ په خوراک سره نو که تاسو د پښمنۍ مطلب دا کې تاسو د پښمنۍ خوراک وکړو د ورځی روزه نیو به تاسو شي اب آسان شي بیا پیغمبر وی والقیلول على قیام الليل او د مسبخین قیلوله کوي نو د شپې تهجد ته پاسي د مسبخین قیلوله کوي نو د شپې تهجد ته پاسي سو برکت شو درې سلورم برکت داري سلورم برکت داري په مبارک وخت کې را پاسي دي نو دعاګانې بدلنو غواړي استغفار به غواړي تجود یو سورکه ته مونږ بو کی زکه چې دغه وخت د الله در کو زیدو دی د دنیا اسمان ته صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث دی چې الله را کو زیږي د دنیا اسمان ته کله چې شپې د اخرنی درې مې سپاتې شي نو چې ته پېښمنۍ تر پاسې دی دغه مبارک وخت کې را پاسې اوس کې ځان له دعاګانې غواړي ک تجود کې ک ذکر او اذکار کې ک استغفار کې د برکت شو کنه پېښمنۍ پینزم برکتی دا والو دا باخر نه ذکر کو د سحر موز به د جمی سره وکي او پاولنی وخت کې به وکي
د سحر مزب د جمی سره وکي او سر او پاولنی وخت کې به وکي. او کوم سره چې پښمنۍ لري په سینو دی د سحر په منځ کې به نه او چې د پښمنۍ نه کوي نو اکثر دي چې موږ یې بالکل پاتې شو یاد بالله او یې لیټ کوي نو دا غ برکت ته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادې هدي حدیث دا مسلم ثابت شوا چې الله په بعضو مخلوقاتو کې برکت اچولې ثابت شوا دلیل علی ان البرکه تكون فی المخلوقات مخلوقاتو کې الله برکت اچي لکه یو انسان د الله بګي برکت په انسان کې برکت څنګه دي سي یا دغه د علم د لاسه پکې برکت یا د بدن یا د اخلاق یا د مال یا د مقام او د شرف د لاسه نو خلک تی فائدہ اخلي خیر تی خلکو ته رسي نو خلکو یې د سره ډېر برکت دي لکه یا خو علم وسره دي هر ځکه علم بیانې نو د برکت دي ځکه چې خیر دي رسي یا بدن نه خلکو ته خیر چا سره سامان او چته چا سره یوزي ته روان دي چا سره یوزي ته بلزي ته روان دي نو خلکو ته خیر واغستو فائدې ته واغستو یا مال وسره ډېر دی د غریبانو سره یتیمانو د دیندارو خلکو سره د هر قسم خلکو سره لګي منډي وي د کې برکت یو سړی دی مخوریز دی خلک خبره وري دی لګي چاله سفارش کوي چاله یو منډه چاله بل وي نو دا برکت شو کنه نو دغه شان الله برکت چولې دی پس کې په پېښمنۍ کې بل مسله به دا بیان کو چې پېښمنۍ په څه باندې کول پکار دي جواب دې مسلې دا دی معمولی نه معمولی شي چې دی وخوړو یا دی وسکو په دین پېښمنۍ کېږي ځکه چې حدیث مونږ سره تیر شو ما اوس اکثر مکه بیان کو ولو ان یجرا احدکم جرعه مما که تاسو کې ګوټ ته وبو کې ویل کې خو غوره پېښمنۍ کم یو دی غوره پېښمنۍ هغه دی چې ستا بدن ته به طاقت میلاو شي او حدیثونو کې تیزی راغلی ده چې کجوره پکې استعمال شي په دې خبر باندې تیزی راغلی چې کجوره پکې استعمال شي لکه امام ابو داود یو حدیث راوړی شیخ البانی صحیح کړی هم دی د ابو هريره د روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی نعم سحور المؤمن التمر د مؤمن مزیدار پېښمنۍ هغه کجوره ده نو پېښمنۍ په هر څه باندې کیږي پېښمنۍ په هر څه باندې کی هو غوره پېښمنۍ هغه دي چې ستا بدن تور سره طاقت ملو شي او کجوره پکې استعمالول پکار دي د پېښمنۍ وخت کم یو دي نو دا سحور چې وته ویل کی هو وخت سحر دی کنه د ته وخت دی او هغه مو چې دي دا کنه مخ کې دي سحر درختون لک سات مخ کې او علماء پکې اختلاف دي چې پېښمنۍ دا وخت د کم وخت نه شروع کیږي سحر د السحر نو احناف علماء داوي امام ابو حنيفه رحمه الله مذهب ولا ويدا د شپې د اخرني شپګم ایس چې ده کنه شپه په شپګو ایسو کې تقسیم کړه اخرني شپګ ایس شپګم ایس چې شروع کی دین له پښمنۍ وخت شروع شو او د نور علماء وی نو د نیمه شپې نه شروع کی او مضبوط قول والله اعلم غد امام ابو حنيفه رحمه الله کاری ځکه چې وقت السحر هغه دی چې هغه سحر ته نږدې و نیمه شپې نه خو ډېر لرې دی دغه وخت نه بله مسله دا یاده کوي سنت طریقه ملک صاحب مخکې وي سنت طریقه دره چې پېښمنۍ به لیټ کې لکه حدیث کې راځي د انس بن مالک رضی الله عنه زید بن ثابت رضی الله عنه بیانې وي ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره پېښمنۍ وکړو ثم قمنا الى الصلاه به ډایرک منزل لاړو هدي ته پوښتنه کوم کم کانه بینهما د دې پښمنۍ او د منصب موږ کې څومره وو وي قدر 50 آیه لکه 50 آیتونه چې وي بعض علماء د دې سره د زبن کړي 12 منټه سوار لس منټه دي سترج چې خپ آرام وي بالکل دا حدیث متفق علیه په صحیح بخاری سي مسلم کې نو د دینه د ثابت شو چې پښمنۍ و ها لیټ کې تدلته دی سعودي عرب کې او دا مسافر چې کوم ملکونو کې دوی بل طریقه جوړه کړې د شپې په یو بجو پېښمنۍ کوي او په دولس نیمې
چې کوم پکې کار نه وي او فارغ وي نو هغوی دغه ټیم کې پیشمنی وکړي بیا اوږده شي. دا د سنت خلاف طریقه ده. پیشمنی به سحر ته چې څومره نږدې کولی شي وی کا خو دومره ملیټ کوا چې بیا د منې سهار بانګ ووی بیا وڼې وخورې او منډې وایي جومات ته نه چې تا ته پته وي مناسب وخت چې دا سحر ته نږدې وخت دی. او دغه طریقه باندې خو ردوی شو لږ ساعت مخکې ما ووی که نه چې دا بعض مؤذنین او مولیان د وخت نه مخکې روژه بندوي په خلکو باندې او اذان وایي نو دا بدعت دی. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ یو حدیث کې داسې راځي دو اذان به ویلی کېدو، یو اذان به بلال وي او دویم اذان به عبدالله بن ام مکتوم وي. نو دغه دویم اذان د سحر دپاره دی او د هغې نه مخکې چې کوم اذان دی تهجدو دپاره دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ و ان بلالا يؤذن بليل، بلال د شپې اذان کوي وره، فكلوا واشربوا، نو خوراک او څښاک کوي حتى يؤذن ابن ام مکتوم، تر دې چې عبدالله ابن ام مکتوم اذان وکړي د هغه وخت پورې خوراک کوي. دی نه دي ویلي چې خوراک لږ ساعت مخکې بند کوي، او دی نه دي ویلي چې د بلال د اذان سره خوراک وکړي ځکه چې هغه لږ مخکې دی. نو د دې حدیث هم دا ښکاري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې اذان ته نږدې پیشمنی وکړي، اذان ته نږدې پیشمنی وکړي. وعن سلمان بن عامر الضبي رضي الله عنه بوا وعن سلمان بن عامر الضبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اذا افطر احدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم. حديث سلمان ابن عامر الضبي رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا روایت راوړي. سلمان ابن عامر الضبي ادنم سلمان دي ابن عامر ابن اوس ابن حجر الضبي صحابي دي او د معاويه رضي الله عنه په خلافت کې وفات شوی دی. وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده. اوس دې حدیث کې دا مسله راوړي چې روژه ماته به په څه باندې کې وی چې اذا افطر احدكم فليفطر على تمر، تاسو کې چې څوک روژه ماته کوي نو روژه ماته دې په کجوري سره کوي. فإن لم يجد فليفطر على ما، او که کجوره ورته میلاو نشي نو په اوبو سره دې وکړي. فإنه طهور، ځکه چې دا ښه پاکول کوي. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم. دا حدیث دی امام ابو داود هم راوړی دی، امام ترمذی، امام نسائی، امام ابن ماجه، امام ابن خزيمة، امام ابن حبان، امام حاکم، امام احمد، ټولو راوړی دی. ها سند کې څه نه څه اختلاف شتي، خو صحیح خبره داده چې دا حدیث صحیح دی. انشاءالله دا صحیح حدیث دی. خو اسی دلته مناسب دا و چې امام ابن حجر دا حدیث د دې پیشمنی د حدیث نه مخکې راوړی وی. سم خیال دی ولی ځکه چې مخکې د روژه ماتي مسله بیان شوه چې روژه ماتي کې تادی کوي بیا پکې د پیشمنی مسله راوړه، اوس بیا د روژه ماتي مسله راوړي. که دا حدیث هلته راوړی وي نو ټوله مسله به په یو ځای وي چې روژه ماتي کې تادی کوي او په دې باندې کوي. نو سنت طریقه دا ده، یاد یې کوي، سنت طریقه دا ده چې کجوره استعمال کړی شي په روژه ماتي کې، تازه کجوري. که تازه نه وي نو بیا عامې کجوري، او که هغه نه وي نو بیا اوبه. حدیث په دې باندې شتي، د انس بن مالک رضی الله عنه حدیث دی کنه: کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یفطر علی رطبات قبل ان یصلی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تازه کجورو باندې روژه ماتوله. فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات. كتازك جوري بني بيبي عام كجوري استعمال كلي.
فإن لم تكن حسا حسوات مما كدغا كجوري بمني نبيا بي وبا وسكلي يسو قوت وبا وسكلي نسونا الطريقة دادا چي كجورة بسي ها تازا ولي تازا نا تازا ولي سانا خبرة تازا بديزي كجيدا بستي او ميدي ازمي نرم فراك تي ها خو دي سم كي ديشي لكوس دا جيمي موسم دي جيمي پا موسم كي تازا كجوري ني نو بيا با پا تمراتو باندي كي عامي كجوري اگر كا وقت پی تير شوي كدغا ني نو بيا پا سباندي پوبو باندي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فإنه طهور وی دا اوبا پاکول کی اوبا سی چھے پاکی میدہ پاکی کل میں پاکی او بل دا چی دا اینا دا گردی دا دی روجی دلا سپکی یعنی وچوالے پکی راگ لئی دا اینام لگا وچی شوی دا گردیم لگی وچی شوی نو چې دا اوبه پی ورشي دا اوبه پی ورشي نو هغه میدم سپای شي کلمیم سپای شي ګردیم پارام شي اینیتم پیدا ورشي سبحان الله اوس ډاکټران ګوره دا خبرې بیانې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخت کې بیان کړې اوس ګوره ډاکټران دا وی په نهر اوبه سکه ډیره فایده ورکوي په نهر اوبه سکه دا ډیره فایده ورکوي یو روایت عوام خلک په دې فیسبوکونو په دې ځینو کې چلی وی چې پیغمبر دې نه منع کړی دی چې په نهر به اوبه نسکي نو هغه داسې روایت دی چې په هغې اعتماد نشي کېدی کمزوری روایت ته د کم ځای راوړی نو دا بعض دا کمزوري روایت ته د کتابونو نه راوباسي او نشر کوي دغه روایت کمزوری دی صحیح ده کتابونو که راغلی خو کتابونو که خدای کتابونو که هر سره شو یا بس صحیح بلکه ډاکټران خو وی په نهر باندې اوبه څکه څه دي مفید دي دلته پیغمبر وایي که فإنه طهور پاکول کې د معدې په دې دیوال پورې چې سنختي د معدې چې دا کوم دیوالونه دي ګیر چاپیره په دې پورې چې سنختی تیر شوی کوم خوراک هغه د دې اوبو سره صفا شي تر شان د کجوره چې ده الله اکبر په دې کې ډېره فایده خوږی لکه جوره سي خوږی او د انسان د روجې نیو سره کمزوری شوی نو چې اولنی خوراک دې د خوږ وکړي نو طاقت ورته میلاو شي او بل د خوږ شی چې اول دې معدې ته لاړ شي مزه وکړي نو بیا پسې کله نور خوراک راځي صحیح ده ځکه و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماشومانانو ته هم په خوله کې اول به یې کجوره په خپله خوله کې وجویله بیا به هغو ته په خوله کې راښکوده چې د ماشوم د معدې ته د خوږه کجوره لاړې شي وخت موږ سره ختم شو بلکل اخري دغه کې دی ما به تاسو ته فایدې به نه کړې وي چې د کجورې د خوراکو څه فایدې دي دې وخت کې خو زار شم او قربان شم زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه والله دې ورسره زموږ حشر د قیامت په ورځو کې چې دا مسلې موږ ته په هغه وخت کې بیان کړې بله دا مسله یاده کوي چې د دین علاوه په هر شي باندې روژه ماتې کېږي خو دا موږ سنت طریقه ووي دا موږ څه ووي سنت طریقه لکه زموږ د پښتانه اکثر پر وابزه ډېر مهینې یو نیم ګړب ورشي پر وابزه باندې او څوک زر پیکوډې راوالي او څوک سموسې راوالي نو د دومره وکړو صحیح ده روژه ماتې وشو خو سنت طریقې خلاف کاري وکړو تازه کجوره کنې عامه کجوره او یا اوبه هغې نه به بیا نور خوراک کوه په دې باندې به اکتفا وکړو دیسې موږ پوره کړو الحمدلله دولس حدیثونه سبا به انشاءالله د ابوهریره رضی الله عنه د حدیث نه شروع کوو چې پای کې د وصال مسله بیان شوې ده د اوږدې روژې مسله او پسې نور حدیثونه به پسې هم بیانوو بیا الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.